براب خلقات خزق كور او يا بقور نمانوم خزق كور او يا بقور نمانوم ناقص الأقل ضعفي غور نمانوم ناقص الأقل برتوالي واي دراب خلقات ناقص الأقل خاي دخداي خلقات ناقص الأقل ندي دخداي خلقات ناقص الأقل ندي هيت بني آدم دخداي بأقل ندي اللوني جوندي چي خخيدلي بقور گناي دعوة چي لوني دمور د خدای رسول ولی نجات ورکړی چې پیغمبر ورته حیات ورکړی دوی ته خلاصون له خخولو ورکړ خلاصون دوی ته له وژلو ورکړ نو بیا ته څوک یې چې دا تور لګوي خزه په ګور او یا په کور کې نه وي یا ورته ته ناقص العقل وایي چې خپلې مور ته ته بې عقله وایي ته له اسلامه نه خبره کسې ته له اسلامه نه خبره کسې هم له قرآن نه بې خبره کسې ستا په تېر خلک کړ اسلام بدنام داسې وګړي وي بدنام بدنام پوهه په نر او ښځې دواړو فرض پوهه په نر او ښځې دواړو فرض د علم زده کړه وي پر واړو فرض ځان ته ته دا جرأت له کوم کتابه ورکوي ووایه عالی جنابه له خدایه وویریږه دا مه کوه له خدایه وویریږه دا مه کوه په خویندو میندو ناروا مه کوه جمیله وایي موږ عادي مه ګڼئ جمیله وایي موږ عادي مه ګڼئ موږ مانوي یو موږ مادي مه ګڼئ په هر څه پوه یو نادانی نه یو په هر څه پوه یو نادانی نه یو څومره چې فکر کړئ ارزانی نه یو څومره چې فکر کړئ ارزانی نه یو